إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا نظير له ولا ضد له ولا ند له ولا مثل له ولا مثال له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. دوستای عزیز، ګرانو ورونو، خویندو، دوستانو، کشرانو، مشرانو، ځوانانو، وړو کوچنیانو، سلام الله علیکم وعلى من لدیکم. د لوی الله نه تاسو او ستاسو اقاربو، دوستانو او خپلوانو ته د لوی الله سبحانه وتعالی نه د خوشحالۍ ژوند او د آرامۍ او د صحت ژوند غواړم. خوشحاله یم چې بیا هم ستاسو مسلمانانو ورونو او خویندو په وړاندې د تلویزیون تر شیشې تر شا زه حاضر یم او انشاءالله په نننۍ خپرونه کې به ستاسو په وړاندې مهمه او اساسي مسئله چې هغه د مور او پلار حقوق دي په هغې باندې خبره وکړم. اختر په ورځ باندې ما ته یوې خور په یو مختصر لیک کې او همداراز یو ورور په ټلیفون کې دا خبره کړې وه چې که چیرته وشي نو د اختر خطبه کې فقط صرف تاسو د مور او پلار د حقوقو په اړوند خبره وکئ. چون د مانځه نه وروسته وخت ډیر لږ وي نو په هغې باندې تفصیلي خبره ناممکنه وه. نو ومې غوښتل چې په دې اړوند باندې له تاسو سره بعضې موضوعات شریک کړم. هیلهمند یم چې ځوانان ورونه، ځوانان نجونې او ګران اولادونه دې مسایلو ته متوجه اوسي. کم آیت کریمه چې ستاسو په وړاندې ما تلاوت که، دغه آیت د سورة الاسراء 30 او 40 نمبر آیت دی، 15مه سپاره ده. په دې مبارک آیت کې الله سبحانه وتعالی لومړی انسان ته د خپل عبادت حکم او امر کوي. وقضا ربک، حکم کړی، فیصله کړې ده استا رب الله سبحانه وتعالی، ستاسو پروردگار، هغه ذات چې هغه ستاسو رب دی. ستاسو د پیدایښت نه وروسته ستاسو لپاره د تربیت اشیا پیدا کړي دي، ستاسو د تربیت وسایل پیدا کړي دي. کله چې انسان د مور په خېټه کې وي نو هلته الله د دې انسان تربیت په یو شان کوي. الله سبحانه وتعالی دغه انسان ته د مور په خېټه کې د ده ظاهري بدن، 2 لاسه، 2 خپې او همداراز سترګې، پوزه، غوږونه، شونډې، ژبه او دا نور اعضا او جوارح مکمل ورکی.
الله سبحانه وتعالی دا پوره هر چاته ورکړي. بعضې به یې داسې پکې پیدا کړي چې هغه ګوډ وي، شل وي، وړوند وي، کوڼ وي، ګونګی وي، لیونی وي، په یو نه یو بدن باندې معیوب بعضې داسې هم پکې شته. خو د هغې پیدایښت نه مقصد او مدعات څه ده؟ هغه دا ده چې دا انسان د الله د نعمتونو شکرانګي ادا کړي. یا الله زه د روح پیدا کړم، ما ته د تربیت اسباب را کړي دي او ما ته د هغه اعضا او جوارح را کړي دي چې په هغې باندې زه کولی شم تا ته ځان در ورسوم. دا الله سبحانه وتعالی هر چاته ورکړي. خو بعضې چې داسې پیدا کړي چې معیوب دي، دا په دې وجې چې ته هغو ته وګورې او د دې لاس شکر ادا کړې، د دې سترګو شکر ادا کړې، غوږونو شکر ادا کړې او د نورو اعضا او جوارحو او د هغې د سالمیت شکر ادا کړې چې یا الله تا نه ډېره شکریه ادا کوم. الهي ستا حمد او ثنا په ژبه راوړم چې ما ته دې ښه اندام، ښایسته شکل، ښایسته اخلاق او ښایسته اعضا او جوارح راکړي. نو الله رب دې زمونږ او ستاسو. نو د مور په خېټه کې تربیت په یو شان کوي وقتا فوقتا. اوله کې انسان د مور او د پلار له نطفې نه اوم او سپرم نه القا صورت ونیسي او ماشوم هلته د مور په خېټه کې ځای په ځای شي، حمل قرار ونیسي، حمل ځای په ځای شي. بیا دا الله سبحانه وتعالی په وینې بدله کړي، بیا هغې نه وروسته یې په ټوټه به دا وینه سره راکلکه کړي، بیا هغه په غوښې بدله شي، بیا هډوکي شي، بیا په هډوکو باندې غوښه راولي، بیا دا انسان تکمیل شي له یو حال نه بل حال ته او بل حال نه بل حال ته. الله دا انسان او د دې انسان بدن د مور په خېټه کې تکمیل کړي. او دا مور بیچاره، دا مور خواره، دا څه کوي؟ په دغې حمل په دوران کې باوجود د دې چې د کور کار کوي، باوجود د دې چې د پلار او د نورې کورنۍ فکر لري، نو دا ماشوم په خېټه کې داسې غذا خوري چې زما ماشوم زما په خېټه کې په مشکل او په مصیبت اخته نشي، معیوب را نشي. اکثرا خویندې چې د روژې میاشتې او حمل لري نو وایي چې روژه ونیسم او که نه، دا په بل حالت کې نه وایي، دا د دغې ماشوم لپاره وایي چې زما ماشوم په تکلیف نشي، زما ماشوم ته تکلیف ونه رسیږي. هغه مور، هغه والدین چې د خپل اولاد لپاره حتی په عبادت کې تأخیر کوي، په بعضې عباداتو کې چې الله اجازه ورکړې ده، لیکن نن زمان اولاد د هغې مور او پلار لپاره د خپل سینما وخت کې تاخیر نشي راوستی. عبادت خو څه کوي؟ عبادت خو بیخي نه کوي. نو زما خویندو ورونو، الله موږ او تاسو تربیت د مور په خېټه کې په یو شان کړی، ځکه رب دی وقضا ربک، فیصله کړې ستا رب. رب څه دی؟ تربیت کوونکی او د تربیت اسباب پیدا کوونکی. په دنیا کې چې کله ماشوم دنیا ته راشي، د مور له خېټې نه دنیا ته راشي او پیدا شو، نو الله اولا فی الفور دې ماشوم لپاره د مور په دوو تیونو کې په سینو کې د تربیت او د هغه د پالنې اسباب پیدا کړي. شوده الله ورته هلته مهیا کړي. دغه ماشوم چې هلته د مور په خېټه کې تیونه لیدلي نه او د دې په اړوند ورته معلومات نه و او د دې په اړوند تجربه نه وه او په دې اړوند باندې هیڅ نه پوهېده، چې کله مجرد پیدا شي چې تیته واچي او په راکاږلو باندې شروع وکړي او تیر وي. دا تعلیم دې ماشوم ته چا ورکه؟ الله. ځکه هغه د تربیت او د تربیت اسبابو پیدا کولو والا دی. نو د مور په سینو کې ورته شوده پیدا کړه، په اوړي کې هغه شودې یخې، په ژمي کې هغه شودې ګرمې، هسې نه چې دا ماشوم خراب شي. نو الله وایي چې ما فیصله کړې ده
زه ستاسو رب یم نو فیصله په څه کې ده ګورئ دا ټول شیان خو تا ته پیدا کړل د ځمکې په سر باندې چې څومره اشیا وینې هوا ستا لپاره لمر ستا لپاره سپوږمۍ ستا لپاره ستوري ستا لپاره په ځمکه کې فصلونه ستا لپاره میوې ستا لپاره بحرونه ستا لپاره په بحرونو کې چې څومره نعمتونه دي دا ستا لپاره په هغې ځای کې چې څومره ملغلرې دي دا ستا لپاره غرونه او په غرونو کې چې څومره اشیا دي ستا لپاره ځمکه ستا لپاره هر څه ستا لپاره دي خو تا ته څه وایي له تا نه الله څه غواړي الله تعبدو الا ایاه اوله خبره عبادت به نه کوې مګر د الله سوا د الله نه به د بل چا عبادت او بندگی نه کوې دا اوله خبره ده الله تعبدو الا الله الا ایاه مگر خاص او خاص د الله عبادت بکې تذلل زاری په مشکلاتو کې په مصیبتونو کې په خواریو کې په سختیو کې په مریضیو کې او په هر حالت کې خاص الخاص الله ته आवाज کو یا الله دا شی نشته ته کومک وکې یا الله دا مصیبت لري کې یا الله دا خواري لري کې یا الله دا تکلیف مې دی دا حل و فصل کې یا الله دا مشکل مې دی ته راباندې رحم وکې په دې ترتیب باندې په دې شکل باندې خپل رب سره رابطه جوړول د عبادت په لاره او د عبادت په طریقې الله ته ځان وړاندې کول او له مخلوق نه په دغې مسایلو کې کوم چې د عباداتو پورې اړوند مسایل دي ځان لرې کول له مخلوق نه او خپل خالق سره ارتباط جوړول دي منځ کې الله لپاره قل ان صلاتي ته دوی ته وایي زما منځ ونسکي قرباني کې دا به هم د الله لپاره وي ژوند به د الله لپاره وي چې ته کله مرې نو خاص الخاص د الله د دین لپاره به مرې عصبیت لپاره قومیت لپاره ژبې لپاره سمت لپاره تحریک لپاره او د خپل حزب لپاره د خپل ډلې لپاره دې لپاره به جنګ نه کوې یو ورځ یو سړی راغی رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نے پوښتنه وکړه وای مجاهدی فی سبیل الله څوک دی وای دا هغه سړی دی چې خاص الخاص د الله د دین لپاره هڅه او هاند او کوشش کوي محنت کوي خواري کوي دا سړی مجاهد او فی سبیل الله او د هڅې او هاند والا خاوند دی دا سړی مجاهد فی سبیل الله دی هغه سړی چې لتكون کلمة الله هي العليا دا عمل دی لپاره هر کار چې کوي په هغې کې مقصد دا وي چې د الله دین اوچت وي د الله خبره په نورو خبرو باندې اوچته وي د الله کلام په نورو کلامونو اوچت وي د رسول الله حدیث په نورو احادیثو باندې اوچت وي د دې انسان عمل به خاص د الله د رضا او د خوشحالۍ لپاره وي قومیت او عصبیت لپاره به نه وي اما بدبختانه نن زمانې مسلمانان د نن زمانې مؤمنان چې تش په نامه باندې اسلام پاتې دی د اسلام رنګ او د اسلام خبره نشته څوک سمت لپاره څوک حزب لپاره څوک د خپل ډلې لپاره او خپل قوم لپاره جنګیږي خپل قوم لپاره ولو که په باطله هم وي د هغه لپاره خبره کوي در حالی چې الله سبحانه وتعالى خپل مبارک کلام کې فرمایي ولا يجرمنكم شنآن قوم الا تعدلوا تاسو دې تیز نه کی دشمنی دی یو قوم په دې خبره باندې چې تاسو له عدل نه اوزئ له انصاف نه اوزئ اعدلوا عدل کوئ هو اقرب للتقوى عدل کوي دا تقوا ته ډېره نږدې خبره ده دا تقوا ده دا د الله نه یره ده پس د انسان عمل به څه لپاره وي د الله د رضا او د خوشحالۍ لپاره په یو حدیث کې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي من احب لله یو سړی محبت کوي خاص د الله د خوشحالۍ لپاره چې الله خوشحاله شي وابغض لله یو سړی سره دشمنی کوي خاص د الله د رضا او د خوشحالۍ لپاره ذاتی مقصد
او مدعای نه وي بلکې د الله حکم په نظر کې ساتي واحب لله او محبت کوي مینه کوي له یو چا سره د الله د رضا لپاره کوي ذاتی مقصد نه چې یاره مینه کوم دې سړي سره او ارتباط ساتم زه خو یو څه خو به لاس ته راشي که نه وزیر صاحب دی چېرته به مې مدیر عمومي خدمات مقرر کړي او بس په قراردادونو کې به غلا کومه او مدیر تعینات به مې مقرر کړي نو بس په تعیناتو کې چې خلک خو ځایونو کې مقرروم او مکتوب ورکوم پیسې به اخلم رئیس به مې مقرر کړي نو په دې کې خو مزي او مزي دي او چې معین شوم خو لاړم وزیر شوم بیا خو بیخي ځمکې ته نه ګورم دې لپاره د محبت دوستی ناسته پاسته دا ټول موضوعات د دې لپاره کوي نه الله وی واحب لله محبتم کوي د الله د رضا لپاره وابغض لله بغض دشمنی عداوت او عدم تعلق له چا سره کوي په دې وجه چې دا د الله دشمن دی دا د رسول الله د حدیث دشمن دی دا د امت مسلمه دشمن دی دا په امت کې انتشار راولي دا په امت کې فرقواریت راولي دا په امت کې جدایی راولي دا په امت کې تفرقه اچي دغسې خلکو په سره د دشمني کوي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دغسې اشخاصو یا د دغسې کړو والا هغه نتیجه او اجر بیانوي نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې دا کارونه وکړل چا چې دا اعمال تر سره کړل فقد استکمل الایمان نو یقینا دې سړي خپل ایمان کامل کړی د دې سړي ایمان تکمیل دی الله دې زموږ او ستاسو ایمانونه کامل کړي فقد استکمل الایمان دې سړي خپل ایمان تکمیل کړ نو له دې وجې نه زما ګرانو ورونو زما دوستانو دې ته متوجه اوسو چې زموږ هر عمل او زمونږ هره خبره دا خاص الخاص د الله سبحانه وتعالى د خوشحالۍ لپاره وي او همداراز عبادت کوو نو په هغې کې به خاص الله سره رابطه ساتو یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذي خلقکم ای خلکو عبادت وکړئ هغه رب لره هغه ذات لره چې تاسو یې پیدا کړي تاسو یې پیدا کړي هغه ستاسو رب دی د پرورش او د تربیت اسباب یې درته پیدا کړي یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذي خلقکم والذین من قبلکم یویشتم آیت دی په سورة البقره کې عبادت الله لپاره کوه فلا تجعلوا لله اندادا په دویشتم کې وایي چې الله سره نور شریکان مه جوړوه نورو ته آوازونه مه کوه نورو نه غوښتنې مه کوه بلکې هغه نور الله ته منقاد کا داسې نه چې ته هغو ته منقاد شي او نورو ته د الوهیت مقام ورکړي واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا یو الله لره عبادت کوئ هیڅ شی ورسره مه شریکوئ ملائکه الله سره مه شریکو انبیا الله سره مه شریکو د الله صفات ملائکو ته مه ورکو د الله صفات دا انبیاء ته مه ورکو د الله سبحانه وتعالى صفات صحابه ته مه ورکو د الله صفات اولیاء ته مه ورکو د الله صفات نور مخلوق ته مه ورکو بلکې الله الله ګڼه او مخلوق مخلوق ګڼه بدبختانه داسې ډلې ټپلې شته دي چې هغوی خپل مشران خپل امامان خپل پیران خپل بزرگان خپل علما داسې مقام ته رسولي او داسې مقام ورته ثابتوي چې هغه د الله مقام دی اما در حال چې دوی په شرک او په خرافاتو کې واقع دي وایي چې زمونږ امامان چې کوم دي هغوی په ټولو شیانو باندې پوهېدل هغوی سره علم د ما کان و ما یکون ټولو څه چې شوي دي څه چې کېږي او څه چې به په راتلونکي کې واقع کېږي د دې ټولو علم له هغو سره لا یخفا علیهم شیء فی الارض ولا فی السما په دوی باندې هیڅ شی پټ نه دی هیڅ شی پې پټ نه دی الله وایي چې نه علم غیب ما سره دی یو علم الغیب دی یو انباء الغیب دی خبر دی غیب دی اوس دلته یو مسله وشوه
او تاسو خبر ناستی نو ټلویزیون په ذریعه هم تاسو ته خبر درکړه نو دا خو په دې معنا نه ده چې تاسو عالم بالغیب شوئ ټلیفون هم راواخیست او تاسو ته هم وویلې چې نن په فلاني ملک کې داسې یو واقعه او داسې یو مسئله شوې ده داسې یو خبره دا دلته وشوه نو تاسو خبر شوئ تاسو لیدلي هم نه دي مخکې ته یې خبره وئ نو دې ته علم غیب نه وایي بلکې دا خبر دی یوې غیبي مسئلې ده چې تاسو ته ناخبره وئ نو که الله سبحانه وتعالی خپلو بندگانو ته یو مسئله او یو موضوع او د یو شي خبر ورکړی دی صحابو ته هغه انبیاو ته ورکړی او صحابو ته الهام کړی دی په زړه کې اچولی نو دې ته علم غیب نه وایي بلکې دا انباء الغیب دی علم غیب خو هغه چې بدون لکم سبب نه سړی هغې ته ورسیږي او دا بالکل امکان نه لري چې انبیاو سره د داسې علم وي پس الله فرمایي چې ما سره څوک شریک مه راولئ زما صفات بل چاته مه ورکوئ زما حقوق بل چاته مه ورکوئ زما حق زما لپاره پرېږدئ او د مخلوق حق د مخلوق لپاره او په دې کې نقصان الله ته نه دی دا خو نقصان موږ او تاسو ته دی الله دې نه کړي که موږ داسې عمل کوو لا تتخذوا الهین اثنین سورة النحل کې الله فرمایي دو معبوده مه نیسئ صحابي راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نبی صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه کوي وایي څومره اله عبادت پم کوو وایي شپږ وایي ایهم تعد لرغبتک ورهبتک کم یو وایي تاسو لپاره تاسو شمیره او تاسو به هغه ته په خپلو مشکلات او مصیبتونو کې آواز کوو وایي الذي هو فی السماء هغه ذات چې بره په اسمانونو کې دی بدبختانه نن داسې خلک دی وایي الله په هر ځای کې دی الله په هر مکان کې دی الله او بیا په اردو کې وایي په اردو کې وایي سکالر وایي سکالر آف اسلام یہ اسلام کا سکالر ہے څه وایي الله درخت کی پتوں میں بھی ہے الله وایي د ونو په پاڼو کې هم دی الله درخت میں بھی ہے الله په ونه کې هم دی الله اوپر بھی ہے الله نیچی بھی ہے الله ذرات میں بھی ہے الله بحر کی قطرات میں بھی ہے الله وہ بارش کی قطروں میں بھی ہے الله ادھر بھی ہے ادھر بھی ہے اوپر بھی ہے نیچی بھی ہے انا للہ و انا الیہ راجعون په ونه کې الله دی په پاڼو کې الله دی په باران په دا قطرو کې الله دی او په چمنونو کې الله دی او اخواتم الله دی دی خواتم الله دی برم الله دی لاندم الله دی الله دی ورته تا تباہ و برباد کی په دې عقیده دین دی برباد الله دی عرش دی پاسه دی الرحمن علی العرش استوا الله دی عرش دی پاسه استوا کړي ولی تعویل کې ولی اخو دی خوازی دی اغا ذات عبادت وکا نو لدی وجه نوی چې تاسو دو اله منیسی هر شي لپاره ګورئ ورونو زمونږ او ستاسو په خلکو کې څه عقیده ده څه نظریه ده دا خبره بار بار ما کړې ده او بار بار کوم په دې چې زمونږ ذهن په دې لا اوسه پورې نه دی خلاص دا مس چې څومره سره مخې هغومره بوی تې ښایسته راپورته کېږي مشک چې ورته وایي که نه د خیر او د توحید او د الله د حقوقو خبره چې څومره کوې هغومره خوند لري نو موږ څه کړي په هر شي کې یو معبود ځان ته جوړ کړی سرخوږي لپاره ځان ته زیارت او قبر دی هغه ته ورځو خپو درد لپاره بل ته ورځو بادو لپاره بل ته ورځو دانو لپاره بل ته ورځو بچو لپاره بل ته ورځو دا د 98 کال خبره ده په مزار کې دغه کم فرضي قبر چې د سیدنا علي رضی الله عنه جوړ شوی دلته لاړم ننوتم ګورم چې یو سادو دی ایشان دی روضې ایشانان خو تاسو پیژنئ مزارونه خو اسیم په دې بغدي خو که تاسو یې نه پیژنئ دا هغه مجاوران دي د زیارت سور تار یې اخیستی او له دې روضې نه یې داسې تاو کړی دومره غونچه یې ترې جوړه کړې زه چې ننوتم مال چی میکنی چی کار است ای چیست گفت این خب بند است مالی بندی چیست و کسی که خانهش طفل نمیشه باز امیتاره ما برش یک بند داده میرم در گردن خود که انداخت و شو امی زن با شوهر خود یک جا شد باز میگن طفل میشه
مال حماقت او مسخوط حدې داره تار خو مې ترې راواخیسته یو ملګری مو هغه ته م ورکړم هلته ایسته که نو بیا هلته خلک ولاړ و مال مردم شما متوجه شوین که این آدم راست میگه یا قرآن راست میگه الله راست میگه یا عبدالله راست میگه کدامش در حالی که عبدالله نیست این عبادت شیطان میکنه دا مال د شیطان په عبادت لګیا دی الله په خپل مبارک کلام کې په څه ښایسته انداز سره حالات د انبیاو بیانوي زکریا علیه السلام حال بیان کی زوی نه لري الله ته آواز کوي الله نه غواړي رب لا تذرني فردا وانت خير الوارثين رب هب لي من لدنك ذريه طيبه یا الله لخپل طرف نه ماته یو ښایسته زوی را وبخې زوی راکې ښایسته زوی ګلالی زوی راکې دا یوه ابراهیم علیه السلام زوی نه لري الله ته آواز کوي رب هب لي من الصالحين سورة الصافات درویشتمه سپاره د سوره یاسین نه مخکې وروسته سوره یاسین نه وروسته سورة الصافات کې الله فرمایي چې ابراهیم علیه السلام دا هغه پیغمبر او اولو العزم پیغمبر اولو العزم نبی چې الله په اور کې نجات ورکه الله سبحانه وتعالی په هر وخت کې له ده سره کومک کړی او د الله هغه احکامات په ښه طرز او ترتیب تر سره کړل هغه کم امتحانونه و چې وو په هغو کې الله کامیاب راوسته لیکن اولو العزم نبی او پیغمبر دی هغه خپل ځان ته زوی نشي ورکولی خپل ځان ته بچی نشي پیدا کولی اوس یو پیغمبر چې ژوندی او د الله خلیل او د غټ قوت خاوند او د ځمکې په سر مستجاب الدعوات چې دعا کوي الله دعا نه رد کوي نو هغه ځان ته بچي ورکولو والا نه دی نو بیا خدا نور په طریقې اولا سره تا ته بچی نشي درکولی بېغمه اوسه ته چې له دونه غواړې و قرآن ته مراجعه وکړه په قرآن کې وګوره الله څه وایي ابراهیم واقعه بیانوي سیدنا ابراهیم علیه السلام رب هب لي من الصالحین یا الله را وبخې ماته ستا لخوا یو زوی چې صالح وي اولاد راکې فبشرناه بغلام حلیم منګه زیری ورکه ابراهیم ته په زوی ډیر نرم او بردبار حلیم چا زیری ورکه الله سبحانه الله ته محتاج دي انبیام الله ته محتاج دي انبیام الله ته آواز کوي لیکن د نن زمانه خلک انبیاو ته آواز کوي اولیاو ته آواز کوي صحابو ته آواز کوي د الله حقوق هغوی ته ورکړي او ځان ته په هر مشکل او مصیبت کې هغه یو اله او معبود جوړ کړي یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذي خلقکم ولی عبادت دی هغه ذات نه کوي خلکو عبادت وکړئ د هغې ذات چې ستاسو رب دی تاسو یې پیدا کړي تاسو نه مخکې هم الله پیدا کړي وو بچو لپاره ځان ته څوک پیر بابا ته لاړ شي زانګوګانې زوړندی څوک لاړ شي باور وکئ په پنجاب کې یو پیر دی هغه ته وایي ننګا پیر بربند پیر بربند ناست دی تک تور سپیره او بربندی زنانه ورزی وا چې مشرک سړی ډیر بې غیرته او بې حیا انسان وي دا مشرکان ډیر بې غیرته دي چا کې چې شرک راغی هغه کې بیا غیرت عزت آبرو او د الله نه یره نه پاتې کېږي دا ډیر کمعقل او احمق خلک د ځمکې په سر دا دي مشرکین داسې نو دغه زنانه ورشي میړه ورسره روان دی او ننګا پیر ته ورولي او ورته وایي چې ورشه د دې ننګا پیر له شرمګانه له هغه اعضای مخصوصه و له شاوخواونه یو اخته راوشکوه نو هغه ورشي دا ښځې په لین ولاړي ننګا پیر نه یو اخته راوشکوي او ځان سره یې ساتلی وایي آج اس کی بعد میری گھر میں بچہ ہوگا اور میرے گھر میں لڑکا ہوگا لڑکی ہوگی زوی به کیږي او لور به کیږي انا لله و انا الیه
تیږه ده تیږه لبس چې دې تیږې ته دا خلک سجدې کوي والله العظیم په هغه تیږه کې سمه داسې یوه قوطی جوړ کړی رب یې پکې جوړ کړی چې هر څوک راشي دا پوزه یې پرې مخلي نو هغې ځای کې یو رو جوړ کړی دغه الهان دي چې هر چا جوړ کړي ځان لپاره د الله حقوق چا تیږې ته ورکړی چا قبر ته ورکړی چا پیر ته ورکړی چا امام ته ورکړی چا ګورې صحابو ته یې ورکړی څوک لګیا دي صاحب په خپلو بزرګانو ته نارې وایي یا پیره بابا را ورسیږي یا لویه ځوانه مدد وکړي یا غوث العظم دستګیره ملا مې ټینګه کې ورته دا ملا دې نه ټینګېږي دا ملا داسې بې سوره ملا نه ده چې دا به په دې په پیر بابا به یې ټینګوي ولاکه خو ملا شي ورته طالبه خدای که به ملا شي وي پوه شوې منزل مقصود ته ولاکه ورسیږي دا رقم انسانان نه الله وایي چې وقضا ربک بېرته راځم خپلې اصل مسلې ته وقضا ربک الا تعبدوا الا ایاه فیصله کړې ستا پروردګار ستا رب چې عبادت به نه کوئ سوا د الله نه د نورو بل چاته به عبادت نه کوئ الا ایاه مگر د لره بل چاته به بندگی نه کوئ ولې بل سره زور نشته یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله تاسو فقیران استئ د الله په وړاندې آیا تاسو سره دا زور شته الله وی الهم ارجل يمشون بها آیا خپې لري چې په دې حرکتو کې دا بوتان او دا قبرونه او دا قبر والاو ته چې اوازونه کوي آیا لاسونه شته چې نیول پې وکړي ام لهم اعین یبصرون بها ام لهم آذان یسمعون بها سترګې لري چې وګوري غوږونه لري چې واوري غوږ لري خو نشي اورېدی نو تا هغه ته څه لپاره آواز کوې بس آواز کوې داسې ذات ته آواز کو چې شپې هم ستا آواز اوري د ورځې هم اوري په هر حالت کې چې آواز وکړي په پښتو باندې آواز کوه پوهیږي په فارسي باندې آواز کوه پوهیږي په چینایي باندې کې پوهیږي په جاپاني کې پوهیږي په روسي کې پوهیږي د دنیا په ټولو ژبو باندې چې هر سړی پوهیږي او آواز الله ته په هره ژبه وکړي الله ورته وایي چې زما بنده غواړه څه غواړي خو الله سره رابطه نه ده جوړه نو له دې وجې نه خلکو الهې مختلفه ځان ته غوره کړي وضع کړي او هغو ته عبادات کوي ستا د رب فیصله دا ده چې د ته عبادت کوه ان الذين تدعون من دون الله هغه خلک چې الله نه سوا نورو ته اوازونه کوي وایي الله وایي عباد امثالکم ستاسو په شان بندگان دي هغوی هغوی ما ته ذلیل دي ما ته اوازونه کوي ما نه یې غواړي تاسو یې هغونه ولې غواړئ هغه په خپله ما ته اواز کوي ته هغو ته اواز کوي یا ایها الناس ای خلکو ستاسو د پوهې لپاره مثال بیانېږي الله په سورة الحج کې فرمایي ان الذين تدعون من دون الله هغه خلک چې الله نه سوا د نورو عبادت کوي لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له یو مچ نشي پیدا کولی که دا ټول معبودان راټول شي یو مچ نشي پیدا کولی وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا که چېرته دا مچ له دوی نه یو شی وتښتی نو هغه ترې رااخیستی نشي ضعف الطالب والمطلوب غوښتونکی هم ضعیف او هغه چا نه چې غوښتنه کېږي هغه هم ضعیف په دې هندوستان کې دا بوتان جوړ کړي دي دا لاټو والی بیرو والی رامچندرجي مات معبود ګوتم بود کرشن مهاراج او دا چې ورته ګوري 3,60,000 معبودانی جوړ کړي دي دا لاټو والی بیرو والی دې ته شکلونه جوړ کړي دي ښځې لپاره د ښځې او نارینه لپاره د نارینه نو په هغې کې څه کوي نو دوی چې ورشي چې بچي نه دا د بچو مسؤلین دي بچو مسؤلین ټوکه به تاسو ته وکړم یو سړی ملا ته ورغی وایي ملا صاحب تعویض راته وکړه دا تعویضیان خو ډېر داسې که نه وایي تعویض راته وکړه چې زوی مې وشي وایي واده دې شته وایي چې واده مې وکړه نو ستا تعویض ته څه ضرورت دی هلکه چې تا کې څه نه نو بیا خو په دې بوتانو څه نه کېږي الله جل تزمتو چې ته ختم کړی نو بیا به ته څه ستا په کور کې به څه اولاد وشي نو دا هندوان زه خو وایم چې مشرک ډېر کم عقلي شات او شوده دا سره ګډ کړي نو دا ټول اندامونه د دې بت لپاره جوړ کړي نو د دې په خولې کې دا شات او شوده ور واچوي نو چې دا یې واچول ګیلاس لاندې بیا ورته ونیسي بیرته نو له باره نه دا شوده راځي هغه اعضای مخصوصه او شرمګاه د هغې بت نه راوځي نو چې راووته بیا هغه اوس کي وایي آج میری گھر میں بچہ ہوگا
ورب الجلیل د تاسو ته هدایت وکړي. مسلمانانو دغه عقاید نن زموږ په قوم کې پیدا دي، هغه په هغه ترتیب کې دا ورځي دي د ننګاپیر نه ویښته راشکوي. د دې وجې نه هغه یو سیک ویلیو یو مسلمان ته وی مجھ میں اور آپ میں کوئی فرق نہیں، منگا تاسو کې هیڅ فرق نشتا، ہم کڑے کو پوچھتے ہیں آپ پڑے کو پوچھتے ہیں. وی منگا ولاړ ته عبادت کوي تاسو ملاس ته عبادت کوي، زما ستا فرق پکې څه دی؟ کلمه باندې صرف په کلمې باندې ته لاړې مسلمان شوې لا اله الا الله او نور چې هره بلا کې هغه کوه. ان الله لا یغفر ان یشرک به، الله نه بخي هغه سړی چې شرک ورسره وکړي، چې په دې حالت کې مړ شو بخنه نشته. ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، او بخي هغه څوک چې له دې نه ښکته ګناه یې کړي وي نو چې وغواړي الله هغې بخي، لیکن مشرک نه بخي. نو لومړی خبره مختصر کوم، همدلته په دې باب کې نور زیات تفصیل نه ورکومه. د الله عبادت دا په منګه فرض دی، خصوصا مونځ چې 5 وخته دا به په خپل وخت باندې کوئ. کار له وجې نه به مونځ نه پرېږدئ، دولت له وجې نه به مونځ نه پرېږدئ، عبادت به کوئ او د الله سبحانه وتعالی ټول اوامر به په خپل وخت ادا کوئ. دا یوه موضوع. دویمه خبره، الله د خپل عبادت نه وروسته زمونږ او ستاسو مسؤلیت او اساسي دنده هغه څه ګرځولې؟ وبالوالدین احسانا، مور او پلار سره ښېګڼه کوئ. چې زما اصلي مقصد د نن شپې دا دی چې د مور او پلار سره به سمه وضع او سمه رویه کوئ. احسان به کوئ. احسان څه ته وایي؟ د الله په حق کې احسان دا دی چې داسې عبادت کوه ان تعبد الله کانک تراه، گویا چې ته خپل رب وینې. فإن لم تكن تراه، که ته هغه نشي لیدلی، الله نه وینې، فإنه یراک، هغه ذات تا ته ګوري، تا ته متوجه دی، ستا کړه وړه ستا ټول اعمال الله جل تزمتو څاري. ای انسانه که نن په تا پسې یو معمولي پولیس ولګېږي، معمولي پولیس ولګېږي، نو ته څومره ښځې باور وکئ، زه په لار راتلم په موټروی باندې یو ورځې سرعت مې ډېر زیات و، شیشه کې مې وکتل چې پولیس راپسې شو، نو داسې په اصولو روان یم چې تر ما به ښه سړی بیخي پیدا نه کوي په ډرایورۍ کوي، داسې نرم سلو کې سل روان یم، اتیاو کې اتیاو، په دې چارایانو کې داسې اساسي عمل کوم، اشارې لګوم او ډېر ښه هغه په خپل خط روان یم او بل موټر ته م ګورم او شیشې م ګورم او ښه روان یم ډېر په هغه باندې. نو چې کله راورسېدم یو ځای ته نو پولیس اشارې ولګولې، زه ودرېدم. نو ما ته وایي چې موږ درپسې وو خو ډېر ښه ډرایوینګ کوې، هلته ډېر تیز روان وې، مالې زه له دې بل نه مخکې کېدم تبن تیز روان وو. ګورې موږ څومره له دې دنیوي مسایلو نه ویرېږو. الله سبحانه وتعالی الله موږ ویني، الله سبحانه وتعالی موږ او تاسو طرف ته متوجه دی، الله زموږ ټول حالات څاري. نو وایي چې که ته الله نشي لیدی نو الله تا ویني، نو ته سم چلیږه انسانه. احسان د الله په حق کې دا دی، مخلوق نه خو داسې ویرېږي چې ما پسې به یو چک راشي یو بل به راشي چې دومره پیسې ورکه، جریمه به مې کي، ټرافیک لایټ لګېدلی، ټرافیک لایټ نو سور لایټ نه تېرېږي، سرې اشارې نه تېرېږي، ولې؟ وایي 15,000 کرون، 15,000 تقریبا $1000 په دې باندې وایي ما ته جرمانه راځي، په لایسنس کې مې سور ټکی لګوي. ای وروره د هغې الله نافرماني کوي او تا ته ګوري، داسې سره ټکي به در باندې د جهنم ولګېږي، داسې سرې د جهنم ویزې به بیا درته ولګوي چې بیا به افسوس کوي او په درد به دې نه خوري. ولې؟ ای ځوانانو راشئ، اوس هم سره وخت دی، الله سره احسان شروع کوي، الله سره سمه معامله کوي. دا یو چې الله سره د معامله سمه شوه نو هغې نه وروسته بیا تا ته له مور و پلار سره معامله اسانه کیږي، د مور و پلار اطاعت او فرمان برداری بیا تا ته اسانه کیږي. نو الله وایي چې زما د احسان نه وروسته له مور و پلار سره احسان کوه. د مور و پلار په حق کې احسان دا دی چې له حد نه زیات هر څه مور و پلار ته وړاندې کوه، د هغې په مخ کې پیش کوه. د دې مثال ډېر مثالونه لري. ادنا مثال یې دا دی، تاسو یو سړی مزدورکار یو ګلکار راوسته چې هغه له تاسو سره کار وکړي، نو د کار لپاره ورسره تعین کړي پیسې
چې 100 روپۍ 200 300 روپۍ د نن ورځې کار دی ستاسو او دغه کار به وکړي دا پیسې به زه درکړم. نو هغې سړي دا کار وکړ او دا مسئله او دا ستاسو حکم یې ترسره کړ. نو 100 روپۍ دې ورکړې، دې ته وایي انصاف. هغه کار کړی، د کار په مطابق تا پیسې ورکړي دي. لیکن احسان څه ته وایي؟ 100 روپۍ دې ورسره کړي دي، په آخره کې راپاڅېدې 150 روپۍ دې ورکړې. 100 روپۍ دې ورسره کړي دي، 120 دې ورکړې، نو دا 100 روپۍ تا احسان وکړه. نو له مور پلار سره احسان څه دی؟ مور سره به داسې احسان کې پلار سره چې کله ضرورت پیدا کیږي نو که پیسې دې ورکړې دا خو په تا باندې د هغې حق دی نه چې هغې آواز ونه کي او ته پیسې ورکړې. هغې تا نه ونه غواړي او ته ټول شیان مخکې کېدې چې مور او پلار دا ټول اکاونټ دا ویزا کارت دې تا سره یې پلاره، دا د موټر کلیم تا سره ده، پلاره زم ستا، دا دنیا هم ستا، دا دولت هم ستا، او ته چې ما ته څه راکې زه به هغه ګټې به یې ته لاسته به یې ته راوړې، مسایل به تا ترلاسه کړي، کور به تا جوړ کړی. خو مور و پلار ته به دا ټول څه په مخ کې ږدي. دې ته وایي احسان، دې ته وایي احسان. خدا به هغه اولاد پیژني چې موږ او تاسو دا اولاد له اوس نه تربیه کو، نو بیا به دا احسان له موږ سره کوي. که چېرته موږ اولاد د دین نه سوا ټوله ورځې لګیایي بچیم انگلیسی بخوان انگلیسی بسیار خوب است، انگلیسی را تاپ و در های لیول یاد بگی، ورته دا په یاد ولره. عربی ښه زده که، جرمني ډوچ ښه زده که، نرویژي ښه زده که، ډنمارکي ښه زده که، سویډش ښه زده که. دا د دوی ډیالکټونه چې کوم دي دا په ښه طرز باندې زده که. دا خو منه نه دي. الله وایي چې دا ژبې زده کوئ. علي رضی الله عنه وایي کوم سړي چې د کوم قوم ژبه زده کړه د هغوی له شر نه په امن کې شو. طالبانو په وخت کې یو ځای کې ناستو، یو معین صاحب و، نو میډیر یو مؤسسه وه، د هغې یوه زنانه راغلې وه، ټیکری په سر دی، او دی ورته وایي چې now today this month is fasting month, if you want we will make the tea for you, and if you want so we will you can eat here, so no problem. ماله زغله ناس ما ورته ویل چې څنګه نو پرابلم، څنګه به دې ته ډوډۍ جوړه کې؟ دا په اسلامي ملک کې اوسېږي، نو دا نشي کولی چې دلته ډوډۍ دا د روژه په ده دا مسؤله نه ده چې روژه ونیسي، روژه دې نه نیسي. خو موږ نشو کولی چې دې ته چای مخکې کېدو چې here you are take a seat، دا د چای او بس drink it، ورته ډرینک مرینک نشته. ما ته وایي چې مولانا ته هم مولا چې په جناب ته هم پوهېږي، وایي لږ لږ په انګلیسي باندې. خیر که داسې ده په دې باندې چې نه ده چې په انګلیسي باندې دومره خو پوهېږو چې تا ته جواب درکو. نو ژبې زده کوي، دا منع نه دي. ساینس او ټکنالوژي په های لیول کې زده کوي. واعدوا له ما استطعتم من قوه، هر قسم آمادګي ولرئ په ساینس کې، په ټکنالوژي کې، په ټولو مسایلو کې. تاسو باور وکئ یو دې ورونو نه الله دې حفاظت وکړي. زمونږ مشر ورور او ټوله ورځ په سنګر کې هڅه او هاند او د اسلام او د دین لپاره کوشش کوي. چیلنج یې ورکړی و، وایي زه ټوني بلیر او بوش ته چیلنج ورکوم، راشئ ما سره که په کمپیوټر کې امتحان ورکوي له تاسو نه په کمپیوټر کې مخکې یم، که ما سره نښه ولئ له تاسو نه په نښې کې مخکې یم، که ما سره په ژبه کې وایي نو تاسو انګلیسان او زه یو پښتون، خو لیکن له تاسو نه په ژبه کې مخکې یم، له تاسو نه په ټولو مسایلو. امتحان چیلنج دی، راشئ راځئ. یو مسلمان باید داسې یو معیار کې وي. لیکن هیر نه کوي چې ساینس، ټکنالوژي، اټوم او B52 او دا نور قوتونه او دا نور ټول وسایل، دا کمپیوټرونه او دا کیمیا او بیولوژي او ساین او کوساین او ټنجنت او کوټنجنت او سیکن او کوسیکن او دا بره ختل، دا تا نشي خلاصولی د الله له عذاب نه. د الله عذاب نه به په څه خلاصېږي؟ د الله په بندګۍ او د رسول الله د سنتو په عملي کولو سره به ته خلاصېږي. دا ساین او کوساین به دې په دنیا کې په درد اخوري او 2 روپۍ به په لاس راوړي. الجبر او ریاضي او هندسي فضایي به ولولې، کیمیا به ولولې، جدول مندلیف به دې ټول په ذهن کې وي. حاشا وکلا
دوی سره سره به بیا ځي فجعلناه هباء منثورا الله وایي. نو اولاد ته له اوله نه ساینسي او عصري علوم ورزده کوي، خو پخوا کې قرآن او سنت ور وښیي. نو چې کله بیا راغټ شو نو بیا به تا سره احسان کوي، ځکه ستا حق به پیژني. نن موږ له اولاد نه سر ټکو. ولې سر ټکې وروره؟ وای خورې ولې سر ټکې؟ دا خو تا په خپله په ځان کړي، تیږې را اخلې ځان پې ولې ملامت څوک دی؟ ځان دې په خپله په مصیبت کې اچولی، بل ته ولې بدرد وی؟ دا خو ستا ازماست که برماست. اولاد ته اوله کې تربیت ورکړه، بیا به وروسته ستا عزت او قدر کوي. نو الله وایي چې مور و پلار سره نیکي کوه. یو سړی تللی و امریکا نه وروسته نو چې هلته یې ژوند وکړه، نو په پاکستان کې خپل پلار لپاره ښایسته کوټۍ یو محل جوړ کړی، موټر ورته ولاړ دی، ښه لوکس موټر مرسیډیز یې ورته له لندن نه ورلېږلی، او 2 دانې نوکران دي، ډوډۍ ده، اشپزان دي، هر څه خوري. نو کال کې یو ځلې دا زوی چکر وهي ورځي پاکستان ته ګرځي راګرځي. نو اخترونو کې کله ورشي، نو اختر نه مخکې دا زوی تللی دی، نو د اختر په ورځې باندې چې مانځه نه راغلي دي، نو د پلار سره پیسې نشته، ټول هر څه دي خو پیسې نه لري. ورته وایي چې میرے بچے مجھے پیسے چاہیے. زوی زما پیسې پکار دي. پیسو باندې څه کې پلاره؟ پیسې، موټر، کور، ډوډۍ، لباس، نوکر، چاکر، بازار ته تګ راتګ ټول شته. پیسې کیا ہے؟ پلار بیچاره بیا غلی شو. پلار غلی شو. بیا لږه لحظه تیره شوه، ماسپښین نه وروسته بیا ورته وایي چې زویه زما یو 2 روپۍ پکار دي. یاره خو وایي بوډا شوې که نه، سپین ږیری یې، خبره دې نه هېرېږي، یو واره چې یوې خبرې پسې پرېوځي بیا یې نه پرېږدي. نو پیسې او پیسې او پیسې. پلار بیا غلی شو. سبا ورځ باندې بیا ورته ویل چې زویه زما یو 2 روپۍ پکار دي. وایي خو نه م پرېږدې که نه، سپېمو ته دې را ورسولو. نو بیا ورته وایي چې زویه ته پوهېږې دا پیسې زه د څه لپاره غواړم؟ مقصد مې په دې کې څه دی؟ زما د ځان لپاره نه دي پکار، خو زه وینم چې ستا بچي دلته ګرځي، زما نوسي دي، زه پیسې نه لرم. زما زړه غواړي چې زه دوی ته پیسې ورکړم. زما زړه غواړي، میں چاہتا ہوں کہ میں اپنے ان نواسوں کو پیسے دے دوں، لیکن میرے جیب میں پیسے نہیں ہے. زما په جیب کې پیسې نشته. زه غواړم چې ستا خویندې دي، بیچارهګانې، نن د اختر 2مه ورځ ده او د هغوی په کور کې څه نشته او موږ په محل کې اوسېږو، هغوی سره کومک وکړم. زما ورونو، مور و پلار مخکې له دې نه چې دې حالت ته راورسېږي چې تاسو ته خوله خلاصه کړي، هر څه مخکې ورته کېدی، خصوصا چې هغې بیا مجبوره وي. وبالوالدین احسانا. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه فرمایي، وایي جنت د مور او د پلار تر خپو لاندې دی. دا مور او دا والدین چې کوم دی، وایي دا ستاسو جنت هم دی، ستاسو دوزخ هم دی. جریج په مسلم کې صحیح حدیث دی، صحیح مسلم کې حدیث راځي، دا یو عابدو په بني اسرائیلو کې، عالم نو، عابدو، عبادت به کو، الله اکبر په مانځه ودرېده، مونځ کوي. مونځ کوي، مور آواز وکړه ورته، یا جریج، ای زما بچیه جریجه. زوی ولاړ دی. اوس دا نه کوي چې مونځ مات کړي او خپلې مور ته جواب ورکړي چې مورې څه وایې؟ بیا ورته وایي یا جریج. 3م ځلې بیا ویلي یا جریج. دا په مانځه ولاړ دی، جواب نه ورکوي. نو مور ویلې، وایي زوی الله دې په داسې مصیبت اخته که چې نه دې لیدلی او نه دې کړی، داسې مصیبت دې الله در پیښ کړي. تا خو زما زړه ودرداو. زمانه تېرېږي، یو ځای کې یو نجلۍ چې حمل اخیستی کور کې ماشوم کېږي. داسې خو نن عصري زمانه هم نه وه. په یورپ کې خو چې نجلۍ حمل واخلي په امریکا او دو کې، نو هلته ځان ته ځایونه لري، ورشي نه مور خبرې نه پلار، نجلۍ ته ماشوم هم غورځولی او
هر څه شوي نه هلته خو دا سیستم نه و عصري سیستم نه و د عصري سیستم کې نن د بدلارو خلکو دا یوه ګټه کړې ده چې خپل غر په پر پټوي بیا د بېدې ډېره معاف وي نو په هر صورت باندې د مور دا خیره وکړله د نجلۍ چې کله دا بچی پیدا شو خلک ترې راتاو شو چې ستا خاوند نه و تا خو میړه نه لره تا نکاح نه ده کړې ماشوم له کومه شو وایي دا خو د جریج ماشوم دی ما سره جریج زنا کړې وه خلک له بیلونو سره له کلنګونو سره له بیلچو له لرګو ډانګو سوټو سره راغلل وی ویل چې جریجه دا تا هغه سړی موږ خو ستا قدر کو ستا عزت هم کو تا ته په ښه نظر کتل ته راپورته شوې دا کار دې وکړه نو سړی ووایه هغه د دغه عبادتخانه یې ورانه کړه دی ښه په مرګ ووه نو دا چې لږ په اوښ شو ویل چې ما پرېږدئ زه په دې پوهېږم چې دا زه کومه جزا وینم دا د کومې مسئلې عواقب دي دا د کومې خبرې عواقب دي نو اودس یې وکړه نو چې اودس یې وکړه اودس نه وروسته یې 2 رکعته لمونځ وکړه دعا یې وکړه الله ته چې یا الله زه پوهېږم چې دا ټول د مور هغه خیره ده چې ما ته یې کړې وه یا الله ته پوهېږي چې ما زنا نه ده کړې یا الله ته دا ماشوم په خبرو راولې چې دا ووایي نو ماشوم ته اشاره وکړه وایي پلار دې څوک دی پلار دې څوک دی وایي زما پلار پلانی شپونکی او د غره په لمن کې زما له مور سره زنا کړې او زه د هغه بچی یم د مور او پلار خیره او دعا دا ډېرې زر لګېږي ځوانانو ای مسلمانو نجونو په دې باندې مه غره کېږئ چې نن غربي قوانین ستاسو حفاظت کوي که د غرب قانون ستاسو حفاظت وکړي د الله قانون ستاسو په خلاف باندې فیصله کړې ده بیا د مور و پلار نافرماني مه کوئ مور و پلار سره نیکي کوئ جنت د مور او پلار تر خپو لاندې دی الجنة تحت اقدام الامهات یو ورځ یو هلک راغی یو ځوان و یا رسول الله غواړم چې جهاد وکم یا رسول الله غواړم چې د الله په لاره کې اوزم هڅه و هاند وکم وایي مور و پلار دې ژوندي دي وایي او ځکه رسول الله پوهېده چې دی د مور و پلار نافرمانه دی مور و پلار یې ژوندي او ضرورت لري او دا مور و پلار پرېږدي وایي ورشه ستا جهاد په دې کې دی چې د مور و پلار خدمت وکړه دې ته جهاد وایي اکثرا نن زمان له دې جهاد له نامه نه غلطې معاني دا بعضې خلک راوباسي دا دې کانټکس چې سړی وګوري چې کوم حالت کې جهاد دی جهاد څه ته وایي تنه دا نه دی چې ټوپک راواخله او جنګ کوه نه هغې ته خو قتال وایي جهاد بل شی دی کوشش کول معنا د لغت هڅه و هاند کول دا هم یو جهاد دی مور و پلار سره ښېګړه کول دا جهاد دی یو سړی تللی دی د الله په لاره کې وتلی دی او ته د هغه د کور حفاظت کې دا جهاد دی یو سړی پیسې نه لري اوسې د الله په لاره کې ته پیسې ورکړې دا جهاد دی په هر صورت باندې دا د مور و پلار هغه مقام دی چې له دې سره باید ښېګړه وشي ګورئ هیڅ کله مور و پلار خپل اولاد ته درد او غم نه غواړي همیشه مور په دې اولاد باندې کړیږي یو سړی راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته او ورته وی یا رسول الله ما دا خپل مور په شا باندې بولې ده حج کې هلته مې په شا ګرځولې طواف یې کړی په صفا او مروه کې همداراز هلته دا سایه چې شوې ما په شا باندې منډې والي راوالي دي همداراز په مینا کې په مزدلفه کې په دې ټولو کې په هغه رمیې کې په طواف په ټولو طوافونو کې په وداع کې په هر څه کې دا ما په شا ګرځولې وایي چې آیا د دې حق ما ادا که وایي د دې مور د هغې یوې شپې حق هم تا نه دی ادا کړی کومه چې ته ژړېدې او دا تا ته په شپه کې راپورته شوې او ته یې درکړی د هغې حق هم نشي پوره کولی او ګورئ ورونو مخکې له دې چې داسې ورځ په تاسو راشي ای ځوانانو داسې حالت په تاسو راشي چې اولاد ستاسو نافرماني وکړي او بیا ورته ګورئ او له سترګو نه اوښکې راځي نو هغې نه مخکې د مور و پلار د اوښکو معنی شي چې هغه ستاسو نه د غم اوښکې توی نه کړي د هغې زوی د هغې لور د هغې اولاد به څه مقام وي او څه کامیابي وي چې پلار او مور په اوښکو ژاړي او په مخې اوښکې را رواني او لور او زوی نافرماني کوي نن غربي تهذیب او تمدن مسلمان داسې لاندې کړی چې سپي احترام شته
د حیواناتو احترام شته، په حیواناتو ترحم شته، اما په مور او پلار باندې ترحم نشته. هغه ځایونو ته لیږي چې په هغې کې مور او پلار پروتي چې مړ شي، نو بیا یې دوی ورشي او هغه کور چور کا، مال ویسه او غټ غټ شیان، بس هغه درانه چې هغه بیا فری ټیکس والا هغه خلک راشي ویسي. دا غربي تهذیب او تمدن نن د مسلمان نسل په دې طرز باندې ذهنیتونه برین واش کړي دي او دوی دې ته ژوند وایي، دې ته دوی اوچت مقام او اوچت منصب وایي، در حال چې دا نه دی. وایي زما تمدن په بربنټوب او زما تمدن بې حجابۍ او بربنټوب کې نه ده، ښایسته حجاب، ښایسته ټیکرو او له پټکو نه جار شم. دا تمدن نه دی چې مینی ژوب مې واغوسته او سیب تنګ پتلون، هلکان نن پتلون اغوندي نو نیکرې ترېنه ښکاري، نو د نیمایي کوناټو په سر باندې پتلوني. دا کم انسانیت دی؟ دا کم ګورئ دې تهذیب موږ څومره لرې کړو، له هر څه نه لرې کړي یو. ښه مسایل له دې کلتور نه واخلئ، خپل کلتور نه واخلئ، غلط په دې کې پرېږدئ، په هغې کلتور کې پرېږدئ. یو ښایسته کلتور، ښایسته اصول، اسلامي مسایلو سره موافق موضوعات وړاندې کوئ، خلکو ته ځان سوچه مسلمان وښیئ، تر څو دا خلک هم پوه شي چې دا رښتیا مسلمان دی. نو بس مور او پلار سره نیکي کول، مور او پلار پوښتنه کول. زمونږ ورور دی په کولن کې اوسیږي، هغه وایي چې یو هلک پلار یې مړ شو، نو ټلیفون مې ور وکړه چې پلار دې مړ دی، وایي راته وایي چې زما اولاب دې خرابه که اولاب. جرمني کې دې ته اولاب وایي که نه، اولاب ما وایي زما اولاب دې خرابه که. ښه مور و پلار نه نن رخصتي، ویکیشن، فیریا، مای عسل، هنیمون بهتر دی. هنیمون یې مه خراب کدي، هنیمون. انا لله و انا الیه راجعون. تر کومه پورې به په دې هنیمون کې، نن د هنیمون ده او سبا د غمی مون ده، څه به ترې جوړ شي؟ له غم نه ډکه میاشت، یوه میاشت هنیمون یې، بله میاشت جارو په لاس کې او مشکلات یې جوړ کړي. صاحب غال مغالي هنیمون مناو کومه وایي. زمونږ لپاره هنیمون څه دی؟ زمونږ لپاره د قرآن او سنت په رڼا کې ودونه، قرآن او سنت په رڼا کې خپل بچي، قرآن او سنت په رڼا کې هغوی موږ سره تعلق او زمونږ له هغوی سره تعلق. دا دې ته وایي هنیمون. دا هنیمون دی. بیا ورپسې الله په دې آیت کې فرمایي اما یبلغن عندك الکبر احدهما او کلاهما. که چیرې ورسیږي تاسو په موجودیت کې، ستاسو په نزد تاسو سره دا مور و پلار یا یو له دې دواړو نه شیخوخیت ته، بوډاوالي ته، سپینګیرتوب ته، داسې حالت ته ورسېدل او کله خبره کوي، نو چې کله یو خبره داسې یو خبره یې وکړه چې په تا بده ولګېده، ستا د طبیعت موافق نه وه بلکې ستا د طبیعت مخالفه وه، فلا تقل لهما اف. اف به م نه کوې، ریاکشن به نه ښکاره کوې. ولا تقل لهما اف. اف به م ورته نه کوې، اف به نه کوې. دا هم د ناراضګۍ خبره ده. مور و پلار چې څه وویلې، غلی په ادب، په احترام، په ډېر تمکین او په ډېر عزت سره ولاړ اوسه. ولا تنهرهما، رټی مه چې یاره خو سپینګیری شوې، بوډا شوې که نه، عقل دې له لاسه ورکړی. وایي که نه دا ځوانان باندې چې لاړ شي لیونو سره به لګیا رواني د هغو عزت به کوي، په خپل ګرفرینډ او بای فرینډ باندې به مصرف کوي. اما پلار چې راشي لیونی دی، پلار دنیا په مصلحتونو نه پوهیږي. شیخ سعدی په گلستان که واقعه ذکر کی، وی در دیار بکر در خانه یکی از افراد مهمان بودم. شخصی برایم گفت در اینجا درختی است، در زیر درخت عبادت می کردم، در سایه درخت، و شب و روز دعا می کردم که الهی مرا پسری بده. وی زوی باندې له انډیوالانو سره ناست، وی کاش آن درخت را می دیدم
جایش را معلوم می کردم، می رفتم در زیر درخت می نشستم و دعا می کردم که پروردگار این پدرم را از من بگیرد. وی دل مادر به بچه و دل بچه به کوچاق ضرب المثل دی، عامیانه. دا په دې وجې وایم چې تاسو پوه شئ. نو الله وایي چې رټې به نه مور و پلار، ولا تنهرهما، رټی مه، رټل مه کوه، سپکې سپورې مور و پلار ته مه وایه. وقل لهما قولا کریما، د عزت خبرې کوه. زما ګران پلاره، زما معزز پلاره، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. پلار ګله څنګه یې؟ زه څه کولی شم؟ پلاره ماته څه امر شته؟ هیڅکله هغه ستا پیسې نه اخلي. هیڅکله مور او پلار د اولاد پیسې بې ځایه نه مصرفوي، لیکن په دې زړه خوشحاله شي، له زړه نه یوه دعا راپورته شي چې یا الله دا زوی مې ستر کې، یا الله اوچت مقام ورکې. قسم دی په هغه ذات چې زه او ټوله دنیا او تاسو یې پیدا کړي یې. ګرانو ورونو، چې د مور او پلار له دعا نه انسان په دنیا کې اوچت اوچت مقامونه حاصلوي. چې له زړه نه تا ته دعا وکړي چې زویه الله دې ستر که، الله دې اوچت مقام ته ورسو، بیا به نن که سبا دا دعا قبلیږي. الله وایي د مور او پلار دعا نه رد کیږي، دا قبلیږي. خصوصا د مور دعا، هغې مظلومې مور. نن خو داسې زمانه راغلې ده چې مور قرآن وایي، لور ورته وایي از دست تو نبینی رسیدم، این قرآن تا اونجا بخوان دیگه، برو هر روز قرآن و هر روز قرآن. بگذار که من موزیک بشنوم، مرا نمیمانی به موزیک میشنوم، دمتوب کوم، گدا کوم، دا کوم. تو نمیمانی مرا دیگه مادر، د بینی رساندی دیگه. یاره مور لیونی دی کړو، هر ورځ مونځ دی، بچې مخې نماز بخوان. بان مادر، ما په فیسبوک کې یو کلیپ له ورونو سره شیر کړی و، په هغې کې 5-6 ځوانان دي، هغوی موټر ټکر کې مړه شي، نو د هغوی حالات ذکر کوي. هغه ذکر کوي مانځه وخت به و، مور ورته وایي چې بچیا صلات وقت الصلاه قم وصلي، پسې مونځ وکړه. هغه ورته خلي ما صحیح ده زه مورې پرېږده، راځم. بس لګیا په ټلیفون کې له خپلې ګرلفرینډ سره خبرې کوي. منګه ته د الله عظمت د یوې ګناهګارې او تورمخې نجلۍ مقام دا تر الله موچت شوی دی. نو هغه خبره نو چې مړ شو لاړ چیرته؟ هغه نجلۍ چې ټوله ورځ ناسته په کمپیوټر کې، په کمپیوټر یې په غېږ کې خیمور اواز کې صبر وکړه، چټینګ کوم، چټلینګ کوم ورته، چټلي ده دا خو ټوله چټینګ کې. څه چټینګ کې؟ دین خبره، دین پوښتنه وکړه، هېڅ مشکل نشته. ټوله ورځ آنلاین میریج، آنلاین میریجونه روان دي. جلۍ له هغې ځینه کمران کې، والکې له دې ځینه وان کې، یو کس یې په منځ کې درېیم کېنولی. مور آواز وکړي، پلار آواز وکړي، لور په چټینګ ده، زوی په چټینګ دی، زوی په ټلیفون مصروف دی، پوښتنه نشته. په هر صورت باندې دوستانو، الله وایي چې مور و پلار سره به د عزت او د اکرام او د ډېرې ښې معاملې نه کار اخلئ. او بل ورپسې الله فرمایي چې ورپسې دا به وایي چې رب ارحمهما، ای پروردګاره، ای زما ربه رحم وکړي زما په مور او پلار باندې، کما ربیاني صغیره، لکه څنګه چې زه ماشوم وم، وړوکی وم، او ما ترحم او تربیت ته ضرورت لره، او د مور او پلار په ما باندې رحم کړی. څومره په خپلو اولادونو باندې تاسو، موږ او تاسو مهربانه یو. بچي چې لاړ شي، باور وکړئ نن تللی ومه، زوی مې راخیسته، نو وایي زه فوټبال ته ځم. مالې صحیح دی بچې، وړکی دی. چې لاړو نو هلته چې راووتو، زه لاړم مغازې ته، څه سامان چې مې په کار و، نو ما ته وایي چې لالا آیسکریم اخیستی شم؟ مالې واخله بچی. هغه ژاولې اخیستی شم؟ واخله بچی. یعنې تر دې حده پورې موږ خپلو بچو ته هر شی هغه کوو، خو چې دا راغټ شي او بیا زما او ستا زړه ځوروي،
نو ما ته هغه حالات تا ته هغه حالات را په یاد شي نو زړه نه درد را پورته شي او هغې درد له وجې نه ښېرا وشي نو د دې ماشوم د تباهۍ او د دې ځوان د تباهۍ لپاره همدغه ښېرا بس ده. الله وایي چې ته به دوی ته داسې دعا کوې چې یا الله زما په مور او پلار رحم وکړي لکه څنګه چې په ما رحم کړی چې زه ماشوم وم او ما ضرورت و دې ته. ګورئ دا د غوا او د خوسي او د نورو حیواناتو ماشوم چې پیدا شي په خپو ودرېږي منډې وهي لاړ شي خو چې الله د زموږ او ستاسو ماشومان چې دنیا ته راشي موږ ته الله بچي راکړي نو هغه خپو باندې نشي تللی. تربیت الله دلته وکړي د مور په غېږه کې تربیت وشي تر څو له دې مور سره محبت وساتي تر څو له دې مور سره ټولې هغه خپلې ټولې رابطې یو ځای کړي. مور چې ماشوم ته تی ورکوي دا بعضې خلک به شیر پودری میتش من نمیتونم باز فیگور بدنم خراب میشه. پروردگار دیده فیگور نورو خراب کنو فیگورم خراب میشه بدنم یک رقم میشه من شیر نمیتونم طفل مرا. دا سایکولوژي علما وایي کومه مور چې ماشوم ته تی ورکوي دا وایي تی نه ورکوي دا خپل احساس او مینه او محبت هغه ته ټرانسفر کوي. نو ګرانو دوستانو ګرانو ځوانانو مور او پلار سره د عزت خبر داسې د مور او پلار په مقابل کې ودرېږئ لکه څنګه چې یو غلام یو عسکر د یو جابر او غټ قمندان په مخ کې ډېر تیار سئ او داسې په آرام سره ولاړئ داسې ودرېږئ. او بل ګوره تکبر ونه کې الله ورپسې فرمایي چې واخفض لهما جناح الذل من الرحمه. دا اوږې دي دا خپلې اوږې دي د مور پلار په مخ کې اوارې که داسې ببر به نه کېږي چې راشي کوږ روانې مور ته هم داسې ګوري پلار ته هم ګوري بل ته هم ګوري نه چې څومره زورورې څومره غټ قدرتمنې څومره غټ پادشاه او زورورې نو څه به کې راشه په نرمۍ سره عمل وکړه. مور او پلار ته راغلی نو بس په ډېر احترام سره ښه ښایسته ګلالی او د سنت مطابق سلام ورته واچه. سلام مه کوه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. پلاره مورې څنګه یې صحت دې مبارک څنګه دی ښه یې څنګه دې پریشانه ښکارې چې څه خبره ده راشي لاس باندې لاس یې کېکاږي اوږې یې کېکاږي خپې یې کېکاږي په دې انسان بد نه ښکاري. مور او پلار سره داسې معامله وکئ دا اوږې ورته راټیټې کوئ. که غواړئ چې پرواز وکړي نو په دې دا پرواز لپاره دا 2 وزرې دا مور او پلار ته ټیټې که الله به دې اوچت کړي. معنا دا ده مراد په دې کې دا دی چې د مور او پلار په مقابل کې ځان ذلیل که الله به دې اوچت کړي. واخفض لهما جناح الذل من الرحمه. خلکو له وجې نه د رحمت له وجې نه ځان ښودنې له وجې نه د الله د یېرې له وجې نه په دې وجه نه چې خلک وایي چې پلانی خو د مور او پلار ډېر خدمت کوي په دې وجې چې د مور او پلار په ما حق دی. یو ورځ یو سړی و زمونږ شیخ ورور امین الله حفظه الله ته ویلې وایي د پلار ما سره هېڅ هم نه دي کړي وایي د پلار نه ته پیدا یې او که نه وایي وایي حق یې په تا ثابت دی وایي نه هېڅ ښېګړه هم نه ده کړې. نو اخره کې ورته وویلې وایي که مور دې زړی او دا پلار دې لږ ځواني او ښځې ته ضرورت وي نو په تا فرض دی چې د پلار ته به بله ښځه هم کوې. صحیح شوه ځه خبره دا ده چې د رحم له وجې نه مور او پلار سره به دا نه کوې دا په تا حق دی. نو څه به وایې وقل رب ارحمهما یا الله ته په دوی رحم وکړي کما ربیاني صغیره لکه څنګه چې په ما باندې رحم کړی چې زه صغیر او ماشوم وم. نو ابن عباس رضی الله تعالی عنهما هغه وایي چې نیکي له مور او پلار سره څه ده لطف به کوې مهرباني به کوې ډېره نرمي به کوې غلیظ جواب به نه ورکوې او همداراز دې سره سره داسې به په نیغو په غټو سترګو نه ورګورې بلکې په ټیټو سترګو او په ډېر ادب سره به ورګورې چې الله جل تزمتو د دنیا او د آخرت ښېګړې در نصیب کړي در په برخه کې تر څو الله در باندې رحم وکړي. نو زما ګرانو خویندو او ورونو کم سړی چې غواړي مقام ته ورسیږي کم سړی چې غواړي منزل مقصود ته ورسیږي نو هغه د اول د الله عبادت وکړي
الله سره د رابطه جوړه کی. کله چې الله سره رابطه جوړه شوه نو الله به رابطه له مخلوق سره جوړه کی. کم سړی چې له الله سره رابطه ورانه کی نو بیا له مخلوق سره رابطه ورانه وي. امام شافعي رحمت الله تعالی علیه وای کله چې لمانه د الله نافرمانی شوې ده وای ما د هغې اثرات په خپل کور کې په بچو کې او په ښځه کې لیدلي. نو پلار او مور دې دې ته متوجي چې بچو ته باوجود دې چې نور تعلیم ورکوي، پیسې ورته ګټئ، دنیا ورته ګټئ، دولت ورته ګټئ، نو دې سره سره هغو لپاره د دین زمینه او د دین هغه لاره برابره او مساعده کوي. که زوی دیندار وي نو دین بس ته دې سره به الله کامیاب کی. که بېدینه نو پیسې او د سود کور ورته مه پرېږدئ. هغه هسې بېدینه دی نو چې بېدینه دی بیا کور ورته څه لپاره اخلي په پیسو باندې. ورونو دا ډېره د افسوس خبره ده. بس الله سره رابطه او همداراز الله نه وروسته خپل مور و پلار سره ښېګړه کول. پلار باید په اولاد باندې مهرباني، اولاد باید په پلار باندې مهرباني، په مور باندې مهرباني، ښه رویه او ښه برخورد وکړي. نو چې کله یو سړی په دې ترتیب باندې وړاندې ځي الله به یې دنیا هم ښایسته کړي، آخرت هم. دعا به وکړو خپل مور او پلار ته. د چا چې والدین وفات شوي دي الله سبحانه وتعالی دی رب کائنات دی هغوی ته د جنت اوچت مقامونه ورکړي چې مسلمان له دنیا نه تلي، مؤمن له دنیا نه تلي. که څه ګناهونه یې کړي وي الله دې ګناهونه معاف کړي او د جنت اوچت مقامونه دې ورکړي. او د چا چې مور و پلار یا یو له دې دواړو نه ژوندي وي الله دې دوی ته توفیق د دې ورکړي چې له خپل مور و پلار سره ښېګړه، ښه رویه، ښه وضع او ښه تعلق وساتي، تر څو دغه مور او پلار د دې انسانانو د دې ځوانانو لپاره د دنیا او د آخرت د کامیابۍ ذریعه وګرځي. الله دې اول ما ته بیا تاسو ټولو مسلمانانو ته د عمل توفیق ور په برخه کې. زما والده ده او الحمدلله حیات ده. پلار مې خو زما پلار رحمت الله تعالی علیه الله دې پرې رحمتونه وکړي، هغه کمونستانو علیهم اللعنة والغضب په 50 کال کې ونیو او بیا هغې نه وروسته شهید که. نو هغه ته ستاسو نه دا غوښتنه کوم چې خپلو والدینو ته دعاوې کولې. نو زما والد محترم ته به هم دعا وکړي چې الله پرې رحم وکړي. او زما والده ده ژوندۍ ده، الله دې ستاسو له والدې سره ژوندۍ، ستاسو له والدینو سره ژوندۍ لري. الله دې اوږد عمر ورکړي او الله دې موږ ته توفیق را په برخه کې چې د خپلو میندو او پلرونو خدمت وکړو او هغوی له موږ نه ناراضه نشي. که هغوی ناراضه شو نو الله به ناراضه شي، او چې الله ناراضه شو هغه انسان ناکام دی. الله دې موږ له ناکامۍ نه وساتي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ګرانو دوستانو که څوک څه خبره لري یا ټلیفون لري یا څه خبره کول غواړي نو مهرباني وکړئ ټلیفون ستاسو په وړاندې دی، ټلیفون کولی شئ.